د اوړي پر اتک سره ننګرهار ولایت کې د هغه تازه میوجاتو نندارتون جوړ شوی دی چې د ګرمۍ په موسم کې کیږي. دا لس نوع میوجات چې د همدې ولایت په مختلفو ولسوالیو کې شوي دي نن نندارې ته وړاندې شو. مسؤولین وایي په پام کې لري چې تازه میوجاتو باغونو ته وده ورکړي تر څو په راتلونکي کې نور ولایتونو ته هم دوی خپلې تازه میوې ولیږي. د ننګرهار ولایت مقام کې ډیر شوی دی او د ننګرهار ولایت د ټولو اداراتو مسؤولین ورته راغوښتل شوي دي. د زراعت ریاست لخوا نه دغه نمایش دلته شوی دی، نو د دې مقصد دا دی پیغام ورکول دي د ننګرهار خلکو ته چې دوی د باغدارۍ او همدارنګې د سبزیجاتو او همدارنګې د زراعت نورو برخو کې پانګونه وکړي او په دې کې دوی کار وکړي. هم باید خپل اولادونو ته د رزق او د زمینسازي وشي د برابرولو، او هم به دوی دغه خپل کوم مواد چې دي که هغه د میوجاتو برخه کې وي د سبزیجاتو برخه کې وي هغه نورو ولایتونو ته عرضه کړي. او همدارنګې د ننګرهار هوا دې ته مساعده ده، برابره ده. نو په دغه رابطه باندې چې دغلته تحقیق وشي، معلومات وشي چې کوم بوټي ښه میوه ورکوي او کوم دغه موسم سره او کوم دغه وطن سره مناسبه ده، نو په دغه ترتیب باندې د تحقیقاتو فارم دې لپاره جوړ شوی دی چې نیالګي وروزي او بیا چې دی د باغوان او د زمیندار او د دهقان په لاس کې ورکړي چې هغه په دغه سره ښه لاسته راوړنه ولري. نو په دغه ترتیب باندې چې دغه بوټي ښه یعنی منظم ترتیب کیږي او د دې خدمت کیږي، او بیا خاص کر د باغوان سره موږ دغه همکاري کوو په وخت سره چې کله د شاخبوري کیږي یا چې دیو چې کوم ادویه ورکول کیږي، دې برخه کې موږ په دغه راز باندې هر راز همکاري کوو او دی چې هغه پیاوړی شي او خپل دغه میوه بازار ته او ولایتو ته عرضه کړي. نو دغه زموږ د زون په سطح یعنی خاص کر د ننګرهار په رابطه باندې دغه میوجات چې دي دغه اوس موږ دغه رسیدلی دي، او خاص کر د ننګرهار میوې اوس نورو ولایتو ته انتقالیږي، صادریږي. دغه دا د ننګرهار د زموږ د تحقیقاتو فارم برکت دی چې اکثر خلکو ته باغونه جوړ کړي دي، او باغونو کې موږ ورته یعنی پوهاوی ورکوو او ښوونې ورکوو روزنې ورکوو په دغه رابطه باندې ورسره مرسته کوو. نو دغه ترتیب کې چې دا اوس لکه زیاتره په ننګرهار کې باغونه جوړ شوي دي، نو زموږ د تحقیقاتو فارم برکت دی چې هغوی ته وخت په وخت مشورې ورکړي دي او په دغه رابطه باندې موږ ورسره همکاري کړی دی. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.